پښتو رسنیزې ژبې درنو مینوالو سلامونه. هغه تېره ویډیو کې موږ تاسو په دې خبرې کولې چې ځینې کلمې د یوناني یا لاتیني ژبې دي انګلیسي ته راغلي، پښتو ته بیا چې راوښتي دي نو انګریزي ایک روستاړي سره ورنه ستاینومونه جوړیږي، لکه ریالیست دی ریالیسټیک. نو کله بیا پښتو کې داسې کېږي چې د انګریزي روستاړي نه وروسته یې ورسره اضافه سي. نو زموږ خبره دا وه چې که پښتو روستاړي سره جوړولی سو، په کار د ریالیست نه ریالیستي جوړ کو، خو داسې ونه کړو چې هم انګریزي روستاړی راوړو هم ورسره پښتو اضافه کړو، یعنې ریالیستیکي به یې نه کوو، یا ژورنالیستیک دی ژورنالیستیکي کوو به یې نه، بلکې خاص ژورنالیستي یا یې ووایو او یا یې ژورنالیستیک ووایو. نن په دې خبره کوو چې ځینې نورې کلمې انګریزي کې دي د ایک روستاړي په ځای، یعنې آی سی په ځای په ټیک ټي آی سی روستاړي ترې ستاینومونه جوړ سوي دي، لکه رومن په رومانټیک بدل سوی، ډراما په ډراماټیک بدل سوی. خو په پښتو کې له دغو نومونو وروسته د ټیک روستاړي پر ځای که یوازې یوه څرګنده یا دوه څرګندې یې راوړو نو ترې ستاینوم یا صفت جوړولی سو. رومان په روماني بدلولی سو، ډراما په ډرامایي بدلولی سو. خو له انګریزي ټیک روستاړي وروسته یې ورزیاتول هم تېروتنه ده، لکه هغه تېره ویډیو کې چې موږ او تاسو ورباندې خبرې وکړې. لکه دغه بېلګې سوې رومانټیک سم ده، رومانټیکي کول یې ناسم دي، ډراماټیک سم ده، ډراماټیکي کول یې ناسم دي. او پښتو بدیل مې هم یاد کړ، یعنې رومان ده ټیک مه ورکوئ، یوازې څرګنده یې ورکه روماني به سي. ډرامه ده دوه یې ورکه ډرامایي به سي. او ښېګڼه دا ده چې پښتو روستاړي سره یې جوړول هم لنډیږي او هم زموږ خپلیږي. بل دا چې په دا ټیک او ایک روستاړي سره جوړې کلمې نارینه دي، که کله ښځینه ترې جوړوو بیا زور یا هې اخر کې ورکوو، لکه ډیپلوماټیک ګامونه. خو که هڅه وي بیا وایو ډیپلوماټیکه هڅه. نارینه کې جمع او مفرد یو شان دي، لکه ډیپلوماټیک ګام ډیپلوماټیک ګامونه. خو په ښځینه کې بیا که هڅه وه ډیپلوماټیکه هڅه، او که هڅې وي بیا ډیپلوماټیکې هڅې، بیا دغسې کېږي. ډیره مننه، او راتلونکي کې ورته نورې ویډیوګانې هم لرو. که خپل هم څه نظر لرئ راسره شریکوئ. ښه وخت.